نيكو نيكو دي غد سرا وجنگو دي غد سرا غني شمال خلي بنكا دي ولوكي سرا جنگو با ودينا پس دي غد لراتو شو تلا ولوكي غد کو کنا مرا نيكو تاكم غد دالي لزولي دي ولسو على پر پر دي لزولي دي کنا غني شمال زون ديا يوم دا منجرات ونسا كين کت کی گرانا اول خلق دا کمزور نشورو کی دا کمزور نا دا کمزور زي کت کم کنا با وزي دي غد لراتاوي کم وفريزا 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 مرا وابا فاقي وچوية زي مقابل زما دا وڅه کینا مرا سمرا وړه باجی ودې لوزولې دا غزه کینا دا د باجی وی کمان نه دی کما مان جامې زولې ته وا ته اوس ګور رپې دل کر رپې رپې نو جنگې دې مو جنگې دې رپې دې رپې دې نه کنه کما دې پرې نه چې زیو جنگم غلی شه دې ته وې هی کتمی کو دا کتمی کو دا کتمی کو دا وشه وته وای چې دا مان جده کم جن نه نه اچھی خیال خود ہی ہوا تھا کہ دادا باجی وی کمال نہیں دادا مانجی کمال خدا نے کہا جدا ورم دا باجی وا سال لرا نہیں سما خدا وا زا وا زا او با پاکی تو ہوا ہے چھ بل رات دا واج دے چھ پتا دی ہو جائے گی الی کرا بڑی دا پلار دی چھ دا جا وار بکی کر دسو جی کما کا جما وی نو چھ پپڑا دو پچو کے من جے مو کا وا لگو سم جے کوزے دے ہون دا مکا دے دے ولی گرمو ما در تنوی چھ کٹ کی کی بدنا مړه نو هغه خو سم کمزوری و ولا به دې ویلې زولی دا ګوره نیکا چې په دنیا کې ټیم تیرې نو چاته به کمزورې نه وې بلکې ځان به کمزوری حسابې ځان نه به پلار نه جوړې چپ شه لاټو شه به ته مانځه لاټو لکه او زه ورځم چې دا به دې وره ونیسم وای په شرمونو شرمېږي غن سړی ډول په سلام را له خراب کا مې مو دې به غیرتو په سل تاسو خراب کې او بیا په لاران وای چې دې کې ګډلانو د کیږي شلما دو نور راشی او چې دو شلم نو درې نور راشی و مې په قهر اخته شي غټ سوټای اونډا ټول واړه تا پنالت کړی دی کنه مالا مشرا ځان دې شرمولې دي ما شومان لوبو تم نه پرې دي سس ما ځان شرمولې دي ظالم د خدای نه ویریږي د خدای نه ور شال ته بدوی پسی د بجلی ستنی ته یو ماشوم ورخته ایسته بجلی رونی وو سبب هم دا مانجی او بدوی ستا زندگی خراب کی دی حکومت له پکار دی چې ردی پالوتو باندې پابندی ولګی مړ مشرا حکومت له دام پکار دی کړه چې دا سوکه خرځي نو په دیر پابندی ولګی کړه ګوره بای جان درې مشر خبره ټیک تا غلیشه مړ وي باجوان کټ شو کنه مړ مشه ستا د لاس اندغ دی باجو کټ شو یل کنه پیسا دی باجو په ټول منډه کې زر او زبر امانجه تیز تیز راخم بس بچی زما خبرې هو پتا شو نه لګي او بس الله دې در سره خپل پیشي مرا خوخه دې نه چې جست جوړ کوم په واه کوم تعدید شیطان وي دا تعدید واجب بنو ته وته ګور چې څنګه رانی سم